سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 18مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 18مه ویډیو کې موږ پر ټیکسټ باندې کار وکړی. نن راځو دوستانو پیج سلیکشن، ډایرکټ سلیکشن او دغرنګه پر شیپس باندې څه کار کوو. دا دوه اپشنونه دوستانو دا دواړه د پین ټول سره جفت کار کوي. که زه چیرې په پین ټول کې داسې یو شیپ رسم کړم نو بیا وروسته تر هغه زه کولی سم چې پیج سلیکشن باندې دا کوم پیج دی دا چې کوم سلیکټ کړم او ډایرکټ سلیکشن په دې کې څه نه څه تغییرات راولم. مثلا زه غواړم چې دا ساحه چې شي څه په دا ترتیب سي. ګورئ دا بیا داسې سي او دا هم دا رقم سي. دا رقم زه په دا دوه اپشنو د لارې کولی سم چې شي په پین ټول کې تغییرات راولم. او یو بل کار دوستانو چې د ساته رسي هغه څه دی، مثلا زه راځم دلته پین ټول کې دلته پیج انتخابومه، ساده یو پیج زه رسموم. تاسې وګورئ زه غواړم دا پیج انتقال کړم، دا زه د موف ټول د لارې هېڅ وخت هم نشم کولی دا کار در سره کړم. خو زه کولی سم چې پیج سلیکشن د لارې دا کار چې کوم تر سره کړم او د یو بل ځای دا پیج کښېږدم. بل دوستانو شیپس دي، ساده ریکټینګل شیپس دي دوستانو. دا ساده کار کوي، مثلا داسې یو ریکټینګل تاریخ رسموئ نو کولی سئ چې هغه څه کې رسم کړئ. مثلا دلته رنګ ورته اړولی سئ. زه راځم په دې ځای کې ګورئ دلته کولی سئ چې رنګ ورته واړوئ، دغه ته دلته سټروک ورکوئ، مثلا باډر ورکوئ نو هغه هم کولی سئ چې دلته ورکړئ. په دې ځای کې د سټروک یا باډر اندازه ده، مثلا دونه باډر ورکوئ یا هم ډېر لږ، دا ټول دلته کولی سئ. او دلته دغه سټروک مثلا چې شي دی سټایل دی، مثلا دا سټایل اپلای کوئ یا دا سټایل اپلای کوئ. ګورئ دا سټایل به زه ورکړم او وروسته به رنګ سپین ورکړم. داسې یو شیپس موږ سره څه سو جوړ سو. دا ساده ریکټینګل دی دوستانو. او بل راوند ریکټینګل دی چې دا بیا په دې ترتیب سره دی چې دا کنجانې چې شي دي سرکل دی یا دایروي شکل لري. دا هم په دغه ترتیب تاسې کولی سئ چې رنګ او د نور ټول شیان دلته څه کړئ ورکړئ. او بل دوستانو د شیپس د لارې موږ کولی سو لوګو هم جوړه کړو. لکه تاسې چې دغه د افغانبیسیم شکله لوګو وینئ دا خپله په شیپ کې جوړه سوې ده. کولی سئ د شیپ د لارې جوړه کړئ. هغه الیپس دایره ده دوستانو چې دا یو ساده دایره رسموي الیپس. او بل هم پولیګون دی لکه ما چې څنګه یادونه تاسې ته وکړه داسې یو افغانبیسي لوګو موږ جوړولی سو په هغه کې. نو هغه په دې ترتیب زه به دا لایرونه ټول ایسته کړم. او اوس به راسم دلته به پولیګون انتخاب کړو او په دې ځای کې دا سلایډ ځای باید شپږ وي دوستانو. عموما چې د کله تاسو دی رسموئ دی 15 سلایډ 15 کونجه لري چې په هغه باندې د افغانبیسیم لوګو نه جوړیږي. نو دا سلایډ بیلته ور شپږ کړئ تر څو دا کونجانې شپږ سي. وروسته راسئ په دې ترتیب سره دلته کښېږدئ دوستانو او بیا راسئ د دا رنګ به ورته واړوو، داسې یو رنګ به ورکړو. البته رنګارنګ تاسې ورکولی سئ، مطلب زه به اوس دپاره داسې یو رنګ ورکړم. راځئ یو دانه به بل هم چې شي جوړ کړو، د هغه رنګ به بیا سپین کړو. کنټرول زید بل به هم زه جوړ کړم او وروسته به یې رنګ ورته سپین کړم. دې ځای کې او دلته به سپین ته رنګ واړوو. اوس به راسو کنټرول ټي به تاسې کلیک کوئ. وروسته بیا دا کنجان چې شي کوئ داسې ور کوچنی کړئ. داسې یو شکل باندې بیا وروسته راځئ په دې ځای کې یو الیپس بلته ورکړو په سپین رنګ کې. تر هغه راوروسته به دلته یو بل الیپس هم رسم کړو چې رنګ بیا ور واړوو دا رنګ ته. اوس به راسو دی به انتقال کړو دلته به یې کښېږدو. نو تقریبا هغسې یو شکل سو
خو دا لوګو موږ د پین ټول د لارې هم جوړولی سو او کولی سو د پین ټول د لارې هم دا لوګو چې شي کړو جوړه کړو، خو کولی سو د شیپس د لارې هم جوړه کړو. او بل هم لاین دی دوستانو، لاین ساده لاین دی چې هغه تاسو کولی سئ په مختلفو ځایونو کې کار ځینې واخلئ. او بل کسټم شیپ دی دوستانو. کسټم شیپ څه کار کوي؟ دلته موږ کولی سو نور شیپونه هم چې شي کړو کار کړو په خپل ډیزاین کې. فقط پر دغه سیټینګ باندې کلیک ولګوئ، دلته آل کلیک کوئ، هغه بیا وروسته چې کوي اوکې کړئ. نو تاسې اوس وګورئ دلته ډېر زیات نور شیپونه هم شته، کولی سئ په یوه کلیک باندې هغه چې کوي استفاده کوي. مثلا داسې یو شکل سو، یا هم د ماهي یو شکل دی، د ته هم کولی سئ رنګ واړوئ، ورته رنګ ورکړئ. مثلا هر کوم رنګ چې ستاسې خوښ و هغه رنګ کولی سئ چې پر دوی باندې اپلای کړئ، چې دا کسټم شیپ سو. او بل اپشن دوستانو هینډ ټول دی. هینډ ټول د دې دپاره دی، زه راځم یو عکس راخلاصوم په دې ځای کې. اوس راځم الټ نیسم او دا د موس کومه ارغړۍ چې ده دا چې کوم مخته کوم دی رانږدې کېږي. او یا هم که چیرې تاسې موس نه کاروئ نو په کیبورډ کې کنټرول ونیسئ، بیا د پلس علامه د جمع علامه که کلیک کوئ نږدې کېږي، او که منفي علامه کلیک کوئ لرې کېږي. اوس کله ما د عکس نږدې کوئ نو که چیرې زه په عادي حالت کې یم نو زه به د دې لارې چې کوم په عکس کې به یو بل ځای ته ځم. ګورئ که چیرې هینډ ټول زه کار کوم دا ډېر اسانه زه کولی سم، فقط چپه کلیک باندې هر ځای تاسې چې شي کولی سئ تللی سئ. او بل دوستانو هینډ ټول یو بل اساني هم لري، هغه داسې ده چې مثلا که چیرې زه لیزر ټول کاروم، مثلا زه غواړم چې داسې هر شي کوم سلیکټ کړم. اوس که څه چیرې دغه لیزر ټول داسې کش کړم، ګورئ دی داسې ځغلي هاخوا ته ځي. نو د هغه دپاره زه کولی سم چې کار کړم په کیبورډ کې فقط سپیس ونیسئ، راسئ په هینډ ټول باندې عکس راکش کړئ، بېرته سپیس یې لا کړئ، ستاسې هغه سلکشن هم نه خرابېږي. ګورئ مثلا زه غواړم چې دورې راسم نو زه فقط سپیس داره کړم، سلکشن نه خرابېږي، هغه بېرته ستا پر هغه ځای باندې. او بل هم روټیټ ویو دی، دی بیا عکس سره څرخوي. مثلا خبرې غواړئ چې تاسې د عکس چې کوي وڅرخوئ پر هر کم ترتیب چې تاسې غوښتئ تاسې کولی سئ چې عکس وڅرخوئ. او دوستانو بل اپشن چې دی هغه زوم ان او زوم اوټ دی. په دې ځای کې تاسې وګورئ دا زوم ان دی، یو ساحه تاسې نږدې کوئ، او دا هم چې سو زوم اوټ سو دی بېرته لرې کوي. اوس په دې ځای کې فټ سکرین پر سکرین یې فټوي، فیل سکرین دا ټول سکرین په ډکوي. ګورئ دا نور اپشنونه هم لري. ستاسې له توجه نړۍ مننه، د خدای په امان.